The rakib sir ananas to my best. The dear Hamami Darduna Kavichisto. In a time, we have a friend up in the Milmavi. Yar to whom you are Russia's a magist. اللہ دا اس پینزے منٹا مخ کے تیلا آغا کس ہوگا تو کنا تا گاڑی باندے لارو آغے مالا 56,000 روپے بکایا ورکی اور انشاءاللہ ماں خاما پورے با مالا 2,00,000 ورکی دے بستا کور باندے در اڑم آو انشاءاللہ زی بتالا ٹھولے 2,00,000 ورکم آو آو دا سی سا خبورو نشتا خا بدا سی 11:30 بجے اٹھین کی آو بزا ورشا بچے مالم ٹیم مزائے کوا آو اب تا غریب سڑی خوب بلکار نے بھی کنا بزا زا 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 آمتی سے پوزیشن دے سے ہوکو مرالا لاغا کسرا لشتنگ را نکو بیخی ور نکو اگا یوی لاغا زوڑ کر ازم پیلا را وڑا ہو تے ور شکون نٹو پا دو رنگ الکا 500 روپے میرا کا ڈیر ٹی میں ہوشو کنا مڑا کرزدار خوچا ہوا جلے نا دی قسم پا خودے زیدے پسے ہوچنا ما بس تو خوا دا تو الکا ولی ولی خیر خودے لیونی شوئے سبا پوری غوالا مکنی در تخبنی مکم سم مسئلہ دا مالا 500 روپے را پسی دی ارجے کی را تواس کی چیز اما پیسی با کل را کیا زما پیسی با کل را مخرک نا کتا والا 500 پا دا مخی پی اولا ادھے غرک نا کتا پا پیسو میں یادون لکا جا گل خان بے خرچا کڑی خوا او پیری آیا نا گل خانا دا سی دی راخستی دی دا گورا وخ ادا دا خو لوټی مې 15 سکند را پاره زه تعالو سو دا 500 وخرا وا دا فیلینګ نه سړی دا نه پیستا سروان شي دې بار پر دی واړه وې یا دې دې دا نه پیدا کی جو نه ما پی تا ز پی جندم نه زی ته ما نه پی جندې یا چې پیدا شوم نو سینګل پی جندم السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب خی څه مسئله رضوانه یره ډاکټر صاحب سامیم نه رسمیږي دوه مورز د چټول بدن می خوګیږي الله به خیر کس رخ کته پورته نه کی خان ډاکټر صاحب وګدا سا والا یو زل بیا والا او نو بچې څه دل محسوس شو یره ډاکټر صاحب ډیره خسته خوشبو دی لګولې ده موری سے دا کور پریدم خودکوشی کو دا خودکوشی نا پس بیا زان و جنم ون وی وانی ورالی لالا ون وی دا دیخوا دیخوا دین کلیر دی بلکل کلیر دی ورزا موری لگا میریا والله پرون کو ته نه وخت تل او مکنه خزي کور کې نه پرې خودم په غوجل می ور ټوب کو او چې ود شو مکنه د شپې په خوب کې نه زوارو په ټیکر لیو او خبري یو چوندې میرا غرزوله او بل می اچولا سحر چې را پاسې د مسو خبري سو روغ سټه می کوړلې وا ایو دی ما ایو پر مسو ماشا زیرو والا ها پرنسپل سی گل مکے کیرینے کیرینے گل پالو گل پالا اوہ مڑا
یار راش مړه ما نسوار جوړو روزی فینش کړم یار ریکال میں قدر شاہ بمڑا ریکال میں کا مڑا ریکال میں کا کنا یار مش ریکال میں کا ٹیلا پون یا تو مٹیلا پون نا پسیو قدر ہاں ٹھیک شو کا کیا با جی سر پتہ دوس خبر ہو کم ہاں اور جو بھی یوم دن روح پاتی نشی ہاں انا دیر وشتا ما بیا میری کال کا خپن شي خاص تا د ریکال پیکج ختم